الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وقال تعالى في حديث قدسي: أنا عند ظن عبدي بي إذا ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي وإذا ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. قدرمن ورونو په دې مبارک نشست کې او مجلس کې د درس موضوع ده د الله رب العزت ذکر او د ذکر فوائد. په انسان باندې د الله رب العزت طرف نه چې کوم احسانات شوي دي، کوم احسانونه شوي دي، هغه بشمارو احسانونو نه یو احسان الله رب العزت چې په بندگانو باندې کړی، په انسانانو باندې، هغه د الله رب العزت د ذکر تعلیم دی. ذکر ډیر عظیم فواید لري، هر انسان ورته محتاج دی. دغه عظیم فوایدو نه به موږ یو څو فواید اخلو، داسې فواید چې زموږ د جهادي ژوند سره زیات تړاو لري. که نه نو د ذکر فواید علماو په لسګونو ذکر کړي دي چې د هغې مجال دا نه دی چې ټول دلته ذکر کړی شو. د قرآن کریم یو آیت ما ستاسو په حضور کې تلاوت کړو. په دې آیت کې نبی کریم الله رب العزت فرمایي: فاذکروني اذکرکم. ای انسانانو تاسو ما یاد کړئ، اذکرکم زه به تاسو یاد کړم. دا یقینا یو ډېر لوی مقام دی چې الله رب العزت سره د دومره عظمته انسان غوندې حقیر کائن په دې کائناتو کې الله رب العزت د ما فوق العرش، د عرش نه بالاتر د یوه اسمانونو نه پورته د انسان ذکر کوي الله رب العزت. دا یقینا چې ډېر عظیم سعادت دی. د دې آیت معنا دا ده چې کله انسان الله رب العزت د الله رب العزت ذکر کوي، الله رب العزت په همدغه لحظه باندې د دغه انسان ذکر سره د دومره لوی عظمته، د دومره لوی رفعت نه لوړوالي سره الله رب العزت د انسان ذکر کوي، یادوي. او څوک چې الله یادوي، الله هغه انسان یادوي. او الله رب العزت چې کوم انسان یاد کړي، د هغې ذکر وکوي، هغه څو فواید لري. یو د هغه فوایدو نه، د عظیمو فوایدو نه، هغه انسان ګمراه کېږي نه. بیا گویا چې ذاکر انسان د الله رب العزت د رحمت تر چترۍ لاندې، تر سوري لاندې. کله هم چې انسان د الله په ذکر کې مصروف وي، په همدغه لحظه باندې د الله رحمت، د الله د رحمت نظرونه د دې انسان د پاسه وي. او د کم انسان د پاسه چې د الله رب العزت د رحمت چترۍ ولاړه وي، هغه انسان بیا ګمراه کېږي نه. ورونو د ګمراهۍ لارې ډېرې زیاتې دي. نبي کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل صحابه کرامو ته یو عملی مثال داسې پیش کړو چې په ځمکه باندې خط ورته کش کړو، د خطکش په څیر باندې. او نبي کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دغه لاره مستقیمه لاره د اسلام لاره ده، یوه لاره ده. بیا نبي کریم صلی الله علیه وسلم دواړو طرفونو ته بېشماره خطونه کش کاږل او ویې فرمایل چې دا ټولې لارې د شیطان لارې دي. د دې هرې لارې په سر باندې شیطان ولاړ دی. چې کله انسان په دې مستقیمه جاده باندې رواني، په دې مستقیم سړک باندې رواني، همدغه شیطانان چې د نورو خطونو، د جانبي خطونو په سر باندې ولاړ دي، انسان ته اشارې کوي، انسان د کږو لارو طرف ته رابولي. نو په لارې مستقیم باندې ډېر کم خلک پاتې کېږي، ځکه چې قدم په قدم د مستقیمې لارې نه کږې لارې د شیطان لارې تاو شوي دي. او د هرې لارې په سر باندې شیطان ولاړ او دغه لاره په قسم قسم طریقو باندې مزینه کوي، ښایسته کوي، تر څو پورې د خلکو نظرونه ورسره واوړي.
نو د فتنو په دور کې صرف هغه خلک بچ پاتې کېږي د فتنو نه کم خلک چې د الله رب العزت ذکر کوي. د ګمراهۍ نه بچ پاتې کېږي هغه خلک کم خلک چې د الله رب العزت ذکر کوي. ولې پاتې کېږي؟ ځکه چې کم وخت انسان د الله په ذکر باندې مشغول وي، په همدغه وخت کې الله رب العزت د انسان ذکر کوي، او د چا ذکر چې الله رب العزت وکوي هغه انسان بیا ګمراه کېږي نه، د هغې نظر بیا د مزینو لارو ته، مزخرفو لارو ته، منحرفو لارو طرف ته د هغې نظر نه غورځېږي. نو دا یوه عظیمه فایده ده. د فتنو دور، د فتنو په زمانه کې تاسو وګورئ، اوس موږ تاسو د عظیمو فتنو په زمانه کې اوسېږو. په کم وخت په کم زمان کې چې موږ اوسېږو، د کفر د اسلام په خلاف باندې ټول کفر سره د ټولو وسایلو ولاړ شوی دی. میډیا د دوی په لاس کې ده، تلویزیون د دوی په لاس کې دی، که رادیو آر د مجاهد خلاف، د جهاد خلاف، د اسلام خلاف خبرې دي، که جمعه ته ځې سپینګیری دی، بوډا دی، ملا دی، ټول په یو داسې مزینې لارې داسې ورته مزینې کړي دي، د باطل یې ورته داسې مزین کړی دی چې د ښو نه ښو خلک د هغې دپاره مبلغین جوړ شوي دي. په دا دومره فتنو کې یو مجاهد کله هم غواړي چې د الله تبارک وتعالی د لارې طرف ته راوځي، ګورئ چې چاپېریال کې د پلار نه نیولې تر ادنا خپلوانه پورې ټول د مخالفت کوي. په کور کې که ملا دی یا مولوي صاحب دی، مولوي صاحب په شرعي دلایلو باندې ورته قناعت ورکوي چې دا لاره صحیح نه ده. که په کور کې انجینر او ډاکټر دی، هغه ورته د نورې لارې مزینه کوي چې اسلام خو صرف دا نه دی چې غرونو ته وخېږي، اسلام ټکنالوژي ته ضرورت لري، مسلمانان ساینس ته ضرورت لري، مسلمانان د ساینس د لارې نه دومره شاته پاتې دي. مختلف مزخرفې خبرې ورته کوي، داسې خبرې خیال پلوې ورته کوي چې په ځمکه کې د تطبیق وړ نه دي. د سړي په کور باندې اور لګېدلی دی، دی ورته اوس د دې مثالونه ورته پیش کوي چې هلته اور لګېدلی، هغه ځي هغه اور مړ کوي. دی ورته وایي چې نه، ته باید د اور مړ کولو ماشین باید اطفایه باید یو اختراع کړې. هغه لیږي چې ته لاړ شه، په کور باندې د اور لګېدلی، ته خارج ته لاړ شه، ته پوهنتون ته لاړ شه، ته فلان ځای ته لاړ شه، ځان په ساینس باندې سنبال کړه تر څو پر اطفایه جوړه کړې او د اور بیا ګل کړې. قسم قسم فتنې دي ورونو. د دغه دومره فتنو نه انسان څنګه ځان راویستلی شي؟ د ذکر په نتیجه کې کم خلک چې د الله ذکر کوي، د هر طرف نه چې فتنې ورته راځي، خلک ورته مزخرفې خبرې کوي، خلک ورته منحرفې خبرې کوي. الله رب العزت د ده زړه د ده دماغ ته نه ساتي. الله رب العزت د خپل بصیرت په نتیجه کې الله رب العزت ده ته هم هغه بصیرت ورکوي، کم بصیرت چې په شریعت کې پروت دی، په هغې باندې سنبالوي. د هرې خبرې جواب الله رب العزت په ذهن کې ورته چې ورته الهام کوي. د ذاکر خلک دي، ذاکرین دي، څوک چې د الله ذکر کوي، چې د جهاد لارې الله رب العزت ورته ورپه ګوته کوي. نو دا یوه عظیمه فایده ده چې انسان د فتنو په دور کې د فتنو د ګمراهۍ نه د ذکر په نتیجه کې خوندي پاتې کېږي. کله چې مجاهد د جهاد سنګر ته راشي، د جهاد مراکزو ته راشي، دلته داسې خلک نشته چې هغه د جهاد نه زړه توری کړي، د جهاد بده ورته ووایي، په دلایلو باندې مزخرفو دلایلو باندې دته قناعت ورکړي چې دا لاره درسته لاره نه ده. ځکه هر څه دی په خپلو سترګو دلته ګوري. دلته شیطان نورې فتنو کې غورځوي، په داسې فتنو کې غورځوي، مور و پلار ورته وریادوي، اولاد ورته وریادوي، خپل مستقبل او آینده ورته یادوي چې مستقبل به لرې، واده به کوې، ستا به څه کېږي، درس در نه پاتې شو، شهادتنامه در نه پاتې شو، پوهنتون در نه پاتې شو، یو څو کاله په دې غرونو کې د لیوني غوندې ښکته پورته کېږي، اخر آینده به دې څه وي، ګوره تربور دې ورسېدو، فلان د تا نه 2 کاله شاته و په پوهنتون کې، دا د تا ته دلته پاتې په غرو کې پاتې شو، در نه 3 کاله نور هم مخکې شاید د پوهنتون نه فارغ شو، ته تر اوسه پورې بغیر د شهادتنامې نه ګرځې. دلته دغه فتنې دي چې انسان ته بیا مخې ته ورځي. چاته نورې فتنې جوړې کړي، تعلقات د مجاهدینو خپلو کې سره خرابوي شیطان، مامور یې د امیر سره په جنګ اچولی، امیر یې د مامور سره په جنګ باندې اچولی. نو قسم قسم فتنې دي ورونو. په دغه فتنو کې انسان په خپل دماغ، په خپل عقل، په خپل کمال باندې نشي ثابت قدمه پاتې کېدلی. چې هر څومره هوښیار انسان یې، هر څومره قوي انسان یې، د جهاد په لاره کې چې کومې سختۍ راځي، بالخصوص اوسنی جهاد چې نفسیاتي جنگ دی، روحاني جنگ دی، حربي یا عسکري جنگ، نظامی جنگ، دومره ساحې نه دي نیولې لکه څومره ساحې چې فکري جنگ نیولې دي، نفسیاتي جنگ چې نیولې دي. 24
څلور ساعته د مرګ د تهدیدوي 4 ساعته هر طرف ته چې ځې د مرګ یو زنګ در پسې دی په دې کې ډېر کم خلک ثابت قدمه پاتې کېدلی شي ډېر خلک راځي دا چې د دې ځای نه واپس ځي څوک هم دا نه وایي چې زه جهاد نه منم دا خو مې ډېر بد کړي چې جهاد ته راغلم بیا به توبه هرګز به څوک داسې ونه وایي بلکې نور مزین خبرې شیطان ورته په ذهن کې اچوي مدعا یې یوی مقصد یې یو وي خبرې دلایل نور جوړوي چاته دا دلیل شي چې نه صرف جهاد خو په دې مناطقو کې نه دی زه خپل منطقې ته ځم څوک دا وایي چې مور و پلار مې مریض دی څوک دا وایي چې پانتون مې لږ پاتې دی 1 سیم 2 سیم په پاتې دی مختلف قسمونو باندې شیطان غواړي چې د دې طرف نه یې لرې کړي فتنې دي ورونه د هر طرف نه د دې فتنو ټولو فتنو نه د مسؤلیت یوازینۍ لاره د الله رب العزت ذکر دی فذکروني اذکرکم انسان ته زما ذکر کوه زه ستا ذکر کوم کله چې انسان ذکر کوي انسان مهمومي مغمومي هم و غمي په ذهن باندې پروت وي قسم قسم وسوسې ذهن ته ورته راځي صرف د الله ذکر چې شروع کی قرآن فرمایي الا ان بذکر الله تطمئن القلوب ای خلکو آگاه اوسئ چې د الله رب العزت په ذکر سره د انسان زړه مطمئنه کیږي نو د ذکر په نتیجه کې ورونو که په ښارونو کې په نورو ځایونو کې نورې فتنې دي فکري فتنې دي د عیاشي او د فحشي فتنې دي د ذکر په نتیجه کې انسان ځان ته نه ساتلی شي که په جهادي مراکزو کې د شیطان وسوسې دي د دینه یا سختۍ دي یا د دشمن خوف دی د دې فتنې نه ځان هم انسان د الله په ذکر باندې ساتلی شي دا یوه فایده دویمه فایده ورونو د ذکر په نتیجه کې انسان ته الله رب العزت د هدایت لارې صفا کوي د هدایت لارې الله رب العزت ورته خلاصوي د هدایت لارو باندې الله رب العزت سیخوي کم خلک چې ذکر کوي د ذاکر سړي الله رب العزت بصیرت ورته ورکوي نور ورته ور په برخه کوي په زړه کې الله رب العزت نور اچوي په ذهن کې نور اچوي په بصیرت کې نور اچوي کله چې هغه سوچ او فکر کوي د سوچ او د فکر واټن او مسافت الله رب العزت تر کوم ځایونو پورې رسوي او کله چې هغه انسان ګوري یوې مسلې ته ګوري د مسلې حقیقت ته زر ور داخلېدلی شي د ذکر په نتیجه کې حدیث شریف کې راځي چې د الله رب العزت د طرف نه انسانانو ته د انسانانو د هدایت په خاطر باندې ملایکې را لېږل کېږي چېرته چې د انسان استوګنځای کوري مرکزي په غر کې اوسي په هر ځای کې چې اوسېږي هلته الله رب العزت د بعضو بندګانو د هدایت په خاطر بعضې ملایکې را لیږي او د هغه ملایکو کار دا دی چې هغه د انسان دپاره د هدایت لارې پاکوي انسان غواړي یو کار کول غواړي د نیکۍ یو کار ته تګ غواړي چې د شپې تهجد وکوي د الله نه یې وغواړي په سنت طریقه باندې ویده شي ذکر یې په خوله یې په دې حالت کې وده شي الله رب العزت ورته د شپې یو ملایکه مقرروي د هغې ملایکه کار دا دی چې د انسان د شپې تهجد ته پاڅوي د شپې تهجد په ده باندې اسانه کړي تاسو وګورئ ډېر داسې خلک دي په دې مراکزو کې به تاسو کتلي وي یا به یې ګورئ چې نه ورسره منبه وي ساعت ورسره نه وي نه پیردار راجګوي نه بل څوک شته نه مور و پلار دلته شته چې راجږدي کړي چې د مانځه ټیم شو یا د تهجد ټیم شو هر څومره چې ستړی په د خپل وخت باندې راجګېږي ورونو دا راجګېدل دا اتفاقي کار یا تصادفي کار چې ورته وایي تصادفي کار دا نه دی د تصادف په وجه باندې دا نه کېږي بلکې د الله رب العزت د طرف نه داسې ملایکې پې مقرر وي چې ده ته د پاڅېدل را اسانه کوي ډېر داسې خلک دي بزدله یې ډاري په جبلیت کې ډاري په فطرت کې ډاریږي اعصاب یې کمزوري د جنګ نه ډارېږي د ډزو نه ډارېږي خطاول ته د تګ نه ډارېږي د ذکر په نتیجه کې الله رب العزت د ده په زړه باندې اطمینان را نازلوي سکینت را نازلوي تاسو په قرآن کریم کې د ډېرو جنګونو تذکره ګورئ د جنګ حنین د احد د بدر د غزا واقعاتو کې الله رب العزت بار بار د مسلمانانو دا واقعه ذکر کوي چې یو وخت داسې راغلی و چې د دې زړونه والوتل زړونه یې بېځایه شول د ډېر خوف نه وروسته د هغې نه چې کله ابتلا کې هغې کامیاب شول الله رب العزت
اطمینان او سکینت دغې په زړونو باندې را نازل کړو. تر دې اندازې پورې سکینت چې په حالت د جنگ کې څوک خوب نه کوي، خو په ډېرو صحابه کرام باندې د جنگ په حالت کې هم خوبونه ورغلي وو. د خوب سره د انسان دماغ آرامه شي. نو دا هر څه د څه په نتیجه کې کېږي؟ د ذکر په نتیجه کې کېږي. د ذکر په نتیجه کې انسان باندې الله رب العزت د هدایت لارې ورته پاکوي او د هدایت لارې طرف ته انسان الله تبارک وتعالی ور وړاندې کوي. دا یې دومه عظیمه فایده شوه. ورونو درېیمه فایده، عظیمه فایده د ذکر دا ده چې د ذکر په نتیجه باندې د انسان حفاظت کېږي. تاسو به کتاب د اذکارو لیدلی حسن المسلم. حسن په عربي کې قلعې ته وایي. قلعه هغه ځای دی چېرته چې اردو، جیش، فوج د هغوی پناهګاه وي. خوا جنګونه به د توپونو، د باروتو او د ټوپکو جنګونه نه وو، د تورو جنګونو، لاس په لاس جنګونه وو. نو خلکو به د خپل مسؤلیت په خاطر باندې، فوجونو به د خپل مسؤلیت په خاطر باندې قلعې جوړولې. هغه قلعه باندې تیراندازي یا په هغې باندې دغه شوبه رانیسي، تاثیر نه کوي. نو قلعه د ذکر د انسان دپاره قلعې په شکل باندې دی. په یو حدیث شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عیسی علیه السلام نه روایت کوي چې عیسی علیه السلام فرمایلی دي چې د ذاکر انسان مثال د هغه چا دی چې د آخره دښمن ورپسې منډې وهي او دا مخکې او دښمن په تعاقب کې راوتلی ورپسې دی. عن قریب دی چې دا انسان راونیسي، قتل یې کړي، مړ یې کړي. خو په دې وخت کې انسان یوې قلعې ته داخلیږي، یوه مضبوطې فولادي قلعې ته داخلیږي او په خپل ځان پسې دروازه را بندوي. د دې مثال د ذاکر مثال ورکوي چې همدغسې په انسان باندې شیطان حملې کوي، دښمن ور باندې حملې کوي. خو چې کله انسان ذکر وویلې، د ذکر په نتیجه کې همدغسې یو قلعه د هغې نه راتاو شي او هغه د خپل دښمن نه په آرام او مسون شي. نو د حسن المسلم کلمه چې د کتاب دپاره مؤلف اختیار کړې ده، هم معنا یې دا ده چې حسن المسلم مسلمان قلعه، یعنې په دې کې چې کوم اذکار دي، چا چې د اذکار وویلې ګویا چې هغې د خپل ځانه یو قلعه د خپل حفاظت دپاره راتاوه کړې ده. نو ورونو درېیمه عظیمه فایده د ذکر هغه د ځان حفاظت دی. د ذکر په نتیجه باندې انسان ځان محفوظ کولی شي. انسان د څه شي حفاظت ور باندې کېږي؟ انسان خو یا ځان لري او انسان ایمان لري، انسان دین لري. الله رب العزت د ذکر په نتیجه کې دغه دواړو شیانو حفاظت الله رب العزت د انسان حفاظت په دې دواړو طریقو باندې کوي. انسان د څه شي نه ځان خپل محفوظوي؟ انسان څو دښمنان لري او د هغې دښمنانو ذکر مخکې موږ په یو درس کې کړی و چې 4 دښمنان لري. هغه نفس دی. د ذکر په نتیجه کې ذکر دی وویلې الا بذکر الله تطمئن القلوب. د نفس یا اماره بسوء دی یا مطمئنه ده. کله چې اماره بسوء وي د ذکر په نتیجه باندې، د ذکر په نتیجه کې د مطمئن قلب ته نه جوړ شي، مطمئن نفس ته نه جوړ شي. دا دښمن را پرځول کېږي د ذکر په نتیجه کې. یا موږ ویلو چې دوم دښمن شیطان دی. شیطان د انسان په دماغ او په زړه او په شرايینو کې داخلېدلی شي. د ذکر په نتیجه کې کم انسان چې ذکر کوي د هغې نه شیطان تښتي. ډېر داسې احادیث دي، ډېر داسې اذکار نبي کریم صلی الله علیه وسلم تاسو ته ښودلي. یو آیت کرسي ده. د آیت کرسي په باره کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې سهار آیت کرسي وویلې تر ماښامه پورې د شیطان مردود څخه په امان شو. چا چې سهار بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 ځلې وویلې هغه تر ماښامه پورې مسعون شو، محفوظ شو. نو دوم شیطان زموږ ستاسو دښمن دی چې د ذکر په نتیجه باندې موږ د شیطان نه ځان ساتو. ورونو دا ډېره مهمه ده. جنات، شیطانان څوک دي؟ شیطانان جنات دي، پیریان دي. جنات ته الله رب العزت ډېر عظیم قدرتونه ورکړي دي د خپل حکمت په مطابق. دا چې د الله پکې څه حکمت دی، الله په خپل حکمت باندې پوه دی. الله رب العزت پیریانو ته دا قدرت ورکړی دی چې پیری د انسان په جسم کې داخلېدلی شي، په یو عضوه کې داخلېدلی شي. تاسو به لیدلي بعضې خلک په یو طرف باندې مریض شي، یو طرف لاس یې فلج شي یا درد یې ورباندې، ټوله دنیا ډاکټرانو باندې ګرځي،
ځکه هغه اسباب د کوم عام اسباب چې د مریضۍ جوړېږي په هغه مرض باندې نه مریض شوی، شیطان راځي د هغې په بدن کې یا د هغې په لاس کې داخلېږي، تر څو پورې انسان د ډاکټرانو نه محرومه شي، مایوسه شي. یعنې د مایوسۍ نه وروسته بیا خلک ورته وایي چې فلانی زیارت ډېر زورور زیارت دی، ته ورشه د هغې نه طواف راوکوه. کله چې ځي هلته طواف کوي د شرک مرتکب کېږي، قبر ته سجده کوي یا یو احترام تعظیم غیر جایز کوي، شیطان د هغې د لاس نه وځي، لاس یې ټیک ټاک کېږي، بیا وایي چې ډېر زورور زیارت و. دا شیطاني امراض دي، ډېر داسې شیطاني امراض دي چې د انسان په دماغ د انسان په سر باندې بعض مرض ولګېږي، نیم سر یې درد کوي، د دنیا ډاکټران راګوري علاج یې نه کېږي، خو بیا ځي یو شرکي کار مرتکب کېږي، د ساحر او جادوګر ته ورځي، د حرام مرتکب کېږي یا د شرک مرتکب کېږي یا د کفر مرتکب کېږي، هغه وخت شیطان د انسان نه ووځي، جګ جوړ شي، جګ تیار شي. نو د دغه شیطان ته چې الله تبارک وتعالی دومره قدرتونه ورکړي او دغه شیطان زموږ ستاسو دښمن دی. بیا ورونو دا شیطانان د جنات د انسان ته په هر ځای کې راتللی شي، د انسان کوټې ته ور داخلېدلی شي، هر څو دروازو پسې قلفونه ته واچوې، دروازه قلف کړې. شیطان ته الله تبارک وتعالی دا قدرت ورکړی چې د وړوکي سورونه هم درته را داخلېدلی شي. ته دروازه قلفوې، شیطان به مخکې نه تاسو دلته ناست، دروازه قلفوه که نه په چا پسې به یې قلف کړي، شیطان مخکې نه دلته پیریان دوه درې در سره په یو کونج کې ناست دي. نو همدغه شیطان بیا ټوله شپه یا درته وسوسې اچوي یا ذهن کې د فحش و فحشا اچوي یا ډار او خوف دې په زړه کې اچوي، او بیا که ډېره دښمني در سره وکوله کیدای شي په بدن کې د داخل شي، خلک چې ورته چې وایي چې فلانه پیریاني دی، جګ جوړ انسان ناست یو دم راوغورځېږي، کله یې لاس تاویږي، کله یې خوله تاویږي، په بله ژبه باندې غږېږي. دا حقایق دي. د شیطان ولې داخلېږي د انسان بدن ته؟ نو شیطان په هر ځای کې موجود وي، الا په هغه ځای کې په کوم ځای کې چې ذکر او اذکار کېږي هغې ته شیطان نشي داخلېدلی. دا یو واقعه ده چې یو صحابي یو وخت کې د بیت المال المسلمین مسؤول و، د بیت المال نه څه مواد کمېدل. بله ورځ هغه صحابي راځي، څه ګوري په مرصد کې ورته ناست دی، په کمینګا کې ورته ناست دی، څوک چې غلا کوي دا پیری دی، دا رانیسي. هغه پیری ورته وایي، شیطان ورته وایي چې ما پرېږده، زه تا ته یو داسې شی ښیم، که هغه تا وکول زه بیا نشم راتللی. هغه وایي چې ته ووایه څه دی هغه؟ هغه ورته وایي ته آیت کرسي وایه، آیت کرسي وایه، سهار یې وایه، تر مقامه زه ستا بیت المال ته نشم داخلېدلی، او بېګاه یې وایه تر سهاره نشم داخلېدلی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا صحابي راغی چې ما سره خو دغسې قصه وشوه. نبي علیه السلام وفرمایل صدق وهو کذوب، دا خبره یې درته رښتیا کړې ده، هغه شیطان نو دا خبره یې رښتیا درته کړې، خو په حقیقت کې هغه دی دروغجن کذاب دی، هغه خو دا خبره یې رښتیا درته کړې ده. نو څوک چې ذکر ووایي هغه کور ته بیا شیطان نشي داخلېدلی، په کومه خیمه کې چې ذکر وشي هغه خیمې ته نشي داخلېدلی، په کوم مرکز کې چې ذکر وشي هغه مرکز ته نشي داخلېدلی. بل ورونو شیطان اصل استوګنځایونه د شیاطینو هغه ځایونه دي کم ځایونه کې چې انسانان نه اوسېږي، اصل ځایونه د هغوی مغه دي، خو د شیطانت لپاره د ضرر په خاطر باندې د انسان د استوګن ځایونو ته هم ځي، کلیو بانډو ته هم داخلېږي، د انسانانو کورونو ته هم ور داخلېږي، خو اصل د دوی کورونه په داسې ځایونو کې، په کمو ځایونو کې چې انسان نه اوسېږي. نو وروڼو موږ یو تاسو چې په کم ځایونو کې اوسېږو، په حقیقت کې دا ځایونه د کلي او د کورونه د جناتو کورونه دي، د جناتو په منطقه کې موږ تاسو اوسېږو. چې دا خبره هم خوف او ډار در زیات نه کړي، چې بیا داسې نه چې د شپې یو هم خیرې ته هم نه شئ وتلی. شیاطین او جنات په ځنګلونو کې دي، شیاطین او جنات په بدرونو کې دي، په کنارابونو کې دي، په تشنابونو کې دي، په حماماتو کې دي. همدغه وجه ده تاسو وګورئ چې د شیطان په امراضو باندې، د پیریانو په مرضو باندې، په امراضو باندې د انسانانو په طبقه کې یا ماشومان زیات اخته کېږي یا زنانه زیات اخته کېږي. د هغې وجه دا ده چې ماشومان په دغسې ځایونو کې چېرته چې شیطانان ګرځي بغیر د ذکر و اذکار نه، او زنانه اکثره د اذکارو نه محرومه طبقه ده،
اذکار نه وایي نو په دې وجه باندې انسان په د ماشومانو یا د زنانو په بدن یا په یو حصه باندې شیطان غالبه کېږي یا کیني او بیا ورته اذیت ورکوي. د معلوماتو په خاطر باندې کوي. دا موضوع د دې نه لرې موضوع ده، بله موضوع ده. شیطان په څو طریقو باندې په انسان کې داخلیږي. یو شیطان د عداوت په وجه باندې، شیطان دی د انسان دښمن. بالخصوص که یو انسان دینداره انسان وګوري هغې ته اذیت ورسول غواړي. اوس یو مجاهد دی په مرکز کې پیره ورکوي، دا یو عظیم کار دی. نبی علیه السلام فرمایي چې هغه سترګو ته اور نشي رسېدلی کومې سترګې چې د شپې د پیرې په وجه باندې ستړي شي، د جنت د دوزخ اور ورباندې حرامېږي. شیطان جن دا نشي تحمل کولی، نو د هغې دپاره د دښمنۍ لاره خلاصه ده چې راشي ته چې په کوم ځای کې په پیره باندې ولاړې کله یوه تیږه درته یو طرف ته واچوي، دوه درته بل طرف ته واچوي، سیده به د په مرکز ننوځي، بیا پیره نشي کولی، محروم به یې دی. او که دوه درې ورځې وډار کې په څلورمه ورځ باندې بیا تښتېدلی مرکز به د پرې کوي. د ټول عمر به د جهاد نه به د محرومه کوي. ډېر داسې محرومه شوي دي، داسې قصې مونږ اورېدلي دي، مجاهدینو سره داسې شوي دي. نو شیطان د عداوت په وجه باندې انسان ته ورنږدې کېږي او کله کله د دې عداوت په بنیاد باندې په انسان کې ورداخلیږي هم. مثلا تا د شیطان او د جناتو اولاد دې مړ کو، د شپې په دې توره تیاره کې ته نه ګورې، شیطان ته نشي لیدلی، پیری ته نشي لیدلی، د هغې بچی ته نشي لیدلی. کیدای چې په یو ځای کې ته غواړې چې دلته ځان ته خندق جوړ کړي، خیمه ولګوي، کلنګ د راقصې ډب او ډب هلته دی شیطان بچان اولاد یې ملته پروت وي او تیوه وهې مړ شي. هغه انتقاما شیطان راځي. دا د انتقام جذبه صرف د پښتنو د افغانانو سره نه ده، په شیطانانو کې هم شته ده، په جناتو کې هم شته ده. انتقاما راځي، یا د په بدن کې داخلیږي یا د په یو عضو باندې داخلیږي او بیا په دې صورت کې انسان جک جوړ یو دم راوغورځېږي، لاس کې تاویږي یا وهل کېږي یا توړ کېږي یا ځوړندول کېږي. یوه دا طریقه ده. دویمه طریقه ورونو، شیطان جن انسان ته د محبت په وجه باندې هم داخلېدی شي. جنات هم نارینه لري هم زنانه لري. کم خلک چې بیا مخکې ما عرض وکولی چې شیطانان په حماماتو کې زیات وي، د ګنده ځایونو کې زیات وي. کم انسان چې بدون د ذکر شرعي نه، بدون د ذکر مسنون تشناب ته داخلیږي. موږ ته نبي علیه السلام دعا ښودلې ده، کله چې سړی تشناب ته ځي چې په وړاندې کې څه وایي؟ اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. اے الله رب العزت زه په تا سره پناه غواړم د څه نه؟ د شیطانانو د نارینهو او د زنانو څخه زه پناه غواړم. کله چې شیطان په داخل د حمام کې د دې دعا اورېدلو سره د هغه ځای نه وتښتي. خو کوم خلک چې ذکر نه کوي داخل د تشناب ته لاړ شي، خپلې جامې وباسي، غسل کوي. نو که په دې حالت کې زنانه شیطان یې ولیدلو، هغه د فحش او د بدکارۍ په وجه باندې هم د محبت په خاطر باندې هم راځي په د نارینه انسان کې داخلیږي. او کله زنانه جامې وباسي او غسل کوي، ذکر اذکار د حمام یې نه ویلي او شیطان په دې وخت کې په حمام کې موجود وي، نو د محبت په وجه باندې په زنانه کې داخلیږي او بیا ټول عمر ورته بیا اذیت ورکوي. نو دا بله طریقه شوه. درېیمه طریقه، جن او شیطان انسان ته اذیت ورسولی شي په دې وجه باندې چې بل څوک یې ورته راولیږي. ډېر داسې جادوګران شته دي، ساحران، چې هغوی جنات مستخر کړي او هغه جنات بیا نورو خلکو ته ورلیږي تر څو هغې ته اذیت ورورسوي. نو دغه درېیو طریقو باندې جن انسان ته ضرر ورسوي. خو دا هغه انسان ته ضرر ورسوي کوم انسان چې د اذکارو نه محروم انسان وي، کوم انسان چې د سبا او د ماښام اذکار وایي، کوم انسان چې د فرض لمانځه نه وروسته اذکار وایي، کوم انسان چې د ویده کېدو په حالت کې مسنون اذکار وایي، هغې ته شیطان که د انسان د شیطاناتو د جناتو په قلعه کې دننه هم ورشي، ملته شپه پکې وکوي، پړاو پکې واچوي، ځان ته پکې خیمه ولګوي، شیطان هغه ټوله منطقه ورته پرېږدي کوم خلک چې ذکر او اذکار کوي. لهذا ورونو دا یو عظیم فایده ده چې هر سړی ورته محتاج دی. بالخصوص موږ تاسو ورته محتاج یو. اوس موږ تاسو په کوم ځای کې ناست یو؟ څلورو طرفو ته زموږ ونې دي، په تور تیاره ځنګل کې ناست دي. دغه ځنګل کې جنات شته دي، خو کم مجاهد چې ذکر وایي، آیت کرسي وایي، صبح شام اذکار وایي، صبح مسا اذکار وایي، جن هغې ته په
په کیلومترونو نشي په فاصله باندې نشي ورنږدې کېدلی. نو دا یې بله فایده ده ورونو. بل ورونو انسان حفاظت کیږي د ذکر په نتیجه کې د حشراتو نه، د مضرو حشراتو نه. لړم دی، مار دی، زهرجن نور داسې حشرات شته چې موږ ته کېدای شي نومونه را نه شي. د هغه ټولو زهرجنو حشراتو او د درنده حیواناتو لکه د لیوه قصې خلک کوي، زمری دی او پړانګ دی او فلان دی چې انسان ته ضرر رسولی شي، دا قدرت الله ورکړی دی. شریف وي، درنده یي، د دې ټولو نه انسان محفوظه کېږي. د څه په نتیجه باندې؟ د ذکر او اذکار په نتیجه باندې. د سبا او د ماښام په اذکارو کې یو ذکر دی، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. کوم کس چې دا سبا او ماښام درې ځلې ووایي، د مارانو په غار د پاسه محتملي مار هغې ته څه نشي ویلی چې په یقین سره یې ووایي. نو دا بله فایده شه، دا بل حفاظت شو. د جناتو نه حفاظت، د حشراتو او درندګانو نه حفاظت. دا هم د هر سړي، د هر انسان حاجت دی. بالخصوص ورونو زموږ ستاسو حاجت دی. موږ تاسو چېرته ویده کېږو؟ اوس په دې توره تیاره ځای کې ناست یو، شاوخوا ځنګل دی. په ځنګل کې د تمام حیوانات یا تمام حشرات مضره ټول وجود لري. عملیاتو ته چې انسان ځي، پالنګ ځان سره وړی شي، چېرته ځان سره بستره وړی شي، نه چې چېرته شپه در باندې راغله، په خاورو کې، په لرګیو کې واښه چار شی په مغه ځای کې سر ایږدي او څلورو طرفونو ته د مضر حشرات ګرځي، درته رانږدې کېدی نه شي په هغه صورت کې چې تا ذکر او اذکار ویلی. ورونو درېیم او څلورم شی چې انسان ته ضرر ورسوي، هغه د انسان دښمن دی. کم دښمن چې موږ د منافق په صورت کې ښودلی و، د کافر په صورت او د محارب په صورت کې موږ ښودلی و. څلورم دښمن، څلورم او پنځم دښمن، دا هغه دښمن دی چې ستا په خلاف باندې جنګېږي. اسلحه یې ستا نه زیاته ده، زور او قوت یې ستا نه زیات دی. ورونو د ذکر په نتیجه کې انسان الله رب العزت د دښمن څخه هم ساتي. مخکې ورونو دا قصې، دا واقعات موږ ذکر کړي دي، اورېدلي دي تاسو. دا د کرامتونو د صحابه کرامو د دور نه واخلې تر نننۍ زمانې پورې چې د مجاهدینو د کراماتو قصې کېږي، دا څه په نتیجه کې راځي؟ ټول ذکر اذکار. دا نن چې استشهادي مجاهدین د باروتي واسکټ سره چې کفارو ځای په ځای باندې داسې ماشینونه، داسې سکینر ماشینونه چې هغه ټول انواع د باروتو کشفولی شي او هغه تمام معدنیات د ځمکې چې دي هغه کشفولی شي، او چې هغې ته په څو مترو کې ورنږدې شي هغه یو قسم ته آواز کوي. خو تاسو ګورئ چې بیا مجاهدین د واسکټ سره هغه منطقې ته داخلیږي کومو منطقې ته چې دوی ګرین زون ویلی. دوی په خپلو مراکزو باندې غټ غټ بالونونه پوکاڼې جګې کړي، په هغې کې څلورو طرفونو ته د ډېر اوږد او قوي زوم سره چې د څو مترونو نه بلکې د کیلومتر نه زیات فاصله هغه رانږدې کوي او ګوري هر څه په سترګو باندې. بالون یې تاویږي را تاویږي، ډک استشهادي مجاهدینو نه ډک موټر خپل هدف طرف ته وړاندې کېږي، نه د سترګه کتلی شي، نه د هغې سکینر کتلی شي. دا د څه په نتیجه کې ځي؟ د ذکر په نتیجه کې. ورونو ابراهیم علیه السلام چې کله اور ته غورځول کېدو، ابراهیم علیه السلام څه وویل؟ صرف یو ذکر یې وکولو، حسبنا الله ونعم الوکیل. صرف همدومره یې ورته وویلې. په نتیجه کې الله رب العزت سم د لاسه ورته وویلې یا نار کونی بردا وسلاما، ای اوره یخ شه، ابراهیم علیه السلام ته ضرر مه رسوه. نن ورونو الله رب العزت موږ سره همدغسې وعده کړې ده. الله رب العزت د تمام انبیا کرامو سره چې کومې الله رب العزت نجات ورکړی دی د مشکلاتو کې، الله رب العزت وروسته بیا همدغه فرمان هم را نازل کړی دی، وکذلک ننجي المؤمنین، همدغه رنګې موږ مؤمنانو ته هم نجات ورکوو. یعنې معنا دا ده چې دا صرف د نبي خصوصیت نه دی چې هغه اور ته غورځول کېدو اور ونه سوځولو. یو بل مؤمن هم چې په دې یقین سره حسبنا الله ونعم الوکیل ووایي، هغې ته انشاءالله اور څه نشي ویلی. خو چې یقین یې دومره یقین یي لکه څومره یقین چې د ابراهیم علیه السلام و. په روایاتو کې راځي چې ابراهیم علیه السلام چې کله په ټال او په زنګو کې کېنولو تر څو پورې د اور منځ ته یې ور وغورځوي،
په دې وخت کې جبریل علیه السلام ورته راځي سره د ملایکې د کومک ملایکه الله رب العزت را لېږلې ده. ابراهیم علیه السلام ته وایي چې وغواړه څه کومک غواړې چې د الله د طرف نه ملایکه درته راغلې ده. ابراهیم علیه السلام په آخرو لحظاتو کې انسان په آخرو لحظاتو کې حتی کافر ته د کومک آواز کوي. انسان چې کمزوری چې آخر لحظې راشي چې وګوري چې نور زما هلاکت را نږدې دی، هر طرف ته لاس اچوي. ابراهیم علیه السلام دغسې یقین درلودو، وویل چې د چا کومک ته مې ضرورت دی هغه ما خپله ویني، تاسو ته ضرورت نشته دی. د دومره یقین وروسته بیا د ذکر صرف یوه جمله یې وویلې، حسبنا الله ونعم الوکیل. د دې په نتیجه کې دا لا په هوا و چې الله رب العزت د اور نه د اور حرارت را سلب کړو او هغې ته یې یخوالی ور په برخه کړو. همدغسې ورونو نن تاسو وګورئ هغه مجاهدین، ډېر داسې مجاهدین بعضې استشهادي حملو ته تللي دي، کله چې ځي هلته هدف د کوم هدف دپاره چې ځي هغه هدف ته ور ونه رسېږي یا هدف ترې نه تېر شوی بېرته واپس راشي. هغوی خپلې دا قصې کوي چې موږ په کومه طریقه باندې د دومره پوستونو نه څنګه تېر شوې، د دومره پوستو نه څنګه تېر شوې، دومره سکینرو نه څنګه تېر شوې. یوه خبره د ټولو په ژبه باندې وي چې د دې ځای نه روان شوی یم د الله ذکر مې په ژبه باندې دی، په پوسته باندې تېرېږي د الله ذکر دی په ژبه باندې دی. هغه در باندې هغه رب چې اور نه حرارت را واخیستی شي هغه رب نن د دی د وړې وړو کامرې هم بندولی شي. الله رب العزت د حفاظت ملائکې د هر انسان سره نازلوي. او ملائکې څنګه جسامت لري په یو حدیث شریف کې راځي چې نبی علیه السلام یوه ورځ جبریل علیه السلام په خپل اصلي حالت کې ولیدلو. اسمان طرف ته چې وکتل جبریل علیه السلام په کرسۍ باندې ناست دی او ټول آسمان او آسمان خانه د جبریل علیه السلام وزرونو پټه کړې ده، د چترۍ په شکل کې د هغه وزرونه دي دومره ستر حتی تر دې پورې چې نبی علیه السلام خوف زړه ته ور داخل شو. کله چې کور ته راغی نو خدیجه رضی الله تعالی عنها ته وایي چې زمیلوني چې وروسته د هغې نه آیت را نازل شو چې یا ایها المزمل قم اللیل الا قلیلا. نو ملایکو ته الله رب العزت دومره عظیم جسامتونه ورکړي دي. ته چې ذکر کله وایې د ذکر په نتیجه کې الله رب العزت تا ته ملایکه را لیږي. د څه په خاطر باندې؟ ستا ته د حفاظت په خاطر باندې. ته ډارېږې څه نه ډارېږې، پاس په سر باندې جاسوسي تیارې آواز دی بنګاری دی او د هغه جاسوسي تیاره کې چې کومه کامره لګېدلې ده د هغې د کامرې د زومینګ په باره کې یعنې رانږدې کولو لرې کولو په باره کې موږ وایو چې هغه دومره زره پیکسله ده او هغه دومره وړوکی شی دومره زیاتوي، څو زره کرته یې زیاتوي، جګوي، لوړوي. دا د دې ټکنالوژي ده. خو که الله رب العزت یوه ملایکه ستا د حفاظت لپاره راولېږي او هغه ملایکه صرف د یو وزر وغوړوي، د هغې یو وزر د څو ډرون تیارو یا جاسوسي تیارو د ټول جسامت نه د هغې یو وزر زیات دی. او په حدیثو کې ثابته ده چې داسې ملایکې هم شته چې د هغې 400 وزرې دي، د بعضې ملایکو 200 وزرې دي. یوه ملایکه چې الله رب العزت ستا د حفاظت لپاره راولېږي او د هغې 500 او 200 وزرې او هغه په د اسمان کې داسې درته خواره کړي په سر باندې دی چې 50 تیارې د ډرون ګرځي هم تا نشي لیدلی، تا ته ضرر نشي رسولی. خو دا هر څه ورونو د څه په نتیجه کې راځي؟ د ذکر په نتیجه کې راځي چې انسان ذکر ووایي. د حفاظت لپاره د الله رب العزت ملایکه درته رالیږي او ملایکه چې په کوم ځای کې وي شیطان هغه طرف ته نشي داخلېدلی. ملایکه شیطان ویني، شیطان ملایکه ویني، انسان یې نه ویني. په کوم ځای کې چې ته ذکر کوې الله رب العزت درته د پیرادارۍ په خاطر باندې دروازې ته ملایکه راولي در باندې مقرروي. په کومه دروازه کې چې ملایکه ولاړه وي هغه دروازې ته بیا شیطان نشي داخلېدلی. ته که په خپل علم او په خپل کمال باندې د دروازې بندولو زیات نه زیات کوشش وکړې دروازه به قلف کړې دې طرف نه. خو ته نه ګورې چې د خیمې یا د کوټې په کنجونو کې څومره شیطانان او جنت مخکې نه تا ته ناست دي. خو که ملایکه الله رب العزت درته راولېږله ملایکې نه شیطان چېرته پټېدلی نشي. فلهذا د ذکر په نتیجه کې ورونو د 4 مضر شیان دشمنان چې یا زموږ نفس دی یا شیطان دی یا منافق دی یا حربي دښمن دی یا د هغې ټکنالوژي ده د هر څه نه الله رب العزت موږ او تاسو په حفاظت کې ساتي. د څه په نتیجه کې؟ د ذکر په نتیجه کې. چې انسان ذکر کوي د ذکر په نتیجه کې الله رب العزت ورباندې د ټولې لارې د دښمن بندوي، دښمن ورته را داخلېدلی نشي.